السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول به ښه او جوړ او د ژوند په مزو کې به وئ. ملګرو، نن زموږ څه ټاپک په باره کې ویډیو دی، هغه دا دی چې ایډیټینګ چې کوم دی هغه پیله کورس دی او دی پیله پارت دی. نو نن چې کوم ایډیټینګ کورس پیله پارت دی، نن موږ به دې کې کوم څه ایډیټینګ نه کوم صحیح ده. دې ایډیټینګ کورس کې چې کوم دی پیله پارت دی، موږ به دې کې تاسو ته قیمتي اپلیکیشن، قیمتي ویډیو ایډیټینګ سامانونه چې کوم دی هغه تاسو ته درښایم چې هغه تاسو انسټال کړئ. صحیح ده. نو هغه به تاسو ته صحیح مکمل ډیټیل سره به درته کوم چې دا اپلیکیشن به تاسو کوم ځای نه ډاونلوډ کړئ او دغه اپلیکیشن به تاسو کوم ځای نه ډاونلوډ کړئ او دا به په کومې طریقې ډاونلوډ کړئ او دا به کوم ورژن کې ډاونلوډ کړئ. نو دا به موږ نن ټول په دې ډیټیل سره دا ویډیو چې کوم دی تاسو موږ به په دې پوهیو او نو ویډیو به پوره ګورئ او کمنټ در سره ضروري کوي چې څه مسله هم وي نو موږ ته چې تاسو کمنټ کوئ نو زموږ به حوصله افزایي کېږي، نو موږ به دا کورس پوره وچلو. او که تاسو کمنټ نه کوئ، ویډیو پوره نه ګورئ، نو بیا موږ ته ستړي مه راکوئ. صحیح ده. لکه یو سړي حوصله افزایي نه کېږي، یو سړي سپورټ نه کېږي، نو هغه طرف ته بیا هغه چې کوم دی زړه نه کېږي. نو دې وجې نه زموږ چې کوم دی کورس لږ لیټ شولو چې یو خو کسان ګروپ کې کم وو، بل دا ده چې زه کنفیوز وم چې ویډیو اوس اردو کې جوړه کړم که پښتو کې جوړه کړم، ایډیټینګ کورس اردو کې شروع کړم یا پښتو کې شروع کړم. نو زه دې کې ډېر کنفیوز وم ځکه چې زما ځینې ملګري اردو وایي، ځینې پښتو وایي، بس دې کې زه لږ چې کوم دی کنفیوز وم. نو ویډیو ټاپک طرف ته راځم چې موږ به ایډیټینګ اپلیکیشن یا نور چې کوم دی دا به موږ کوم دی را ډاونلوډ کوو. صحیح ده. او د هر یو ایډیټینګ اپلیکیشن په باره کې به موږ تاسو ته معلومات هم درکوم چې دا څه په دپاره راځي او کوم ځای کې کار کوي. صحیح ده ملګرو. نو تاسو به بور کېږئ نه، کورس خیر دی، ویډیو آرام سره ګورئ. زه هم ډیلي داسې نه کوم چې 5-6 ویډیوانې تاسو ته ډیلي اپلوډ کوم چې دا اوس ګورئ. زه تاسو ته یو ورځ، 2 ورځو، 3 ورځو پس یو ویډیو اپلوډ کوم او چې تاسو چې کوم دی ښه په ترتیب سره پوه شي. او بل دې کې ضروري خبره دا ده تاسو به پریکټس کوئ، چې کله تاسو پریکټس وي دې باندې نو تاسو به پروفیشنل ایډیټینګ زده شي. صحیح ده. نو موږ به چې کوم دی تاسو ته پلی سټور کولا کوم. ځینې اپلیکیشن داسې دي چې هغه پلی سټور کې ملویږي، ځینې داسې دي چې هغه پلی سټور کې ملویږي خو هغه زموږ دپاره فایده مند نه وي. صحیح ده دوستانو. نو موږ به تاسو ته یو څو اپلیکیشن چې هغه ایډیټینګ کې ډېر په کار راځي، نو هغه کې پیل نمبر دی پکس آرټ. صحیح ده ملګرو. پکس آرټ چې کوم دی تاسو دلته نه هم انسټال کوی شي او ګوګل نه هم انسټال کوی شي. او که تاسو ګوګل نه انسټال کړئ نو تاسو ته به هغه ډېره فایده درکړي. صحیح ده ملګرو. فار ایگزامپل دلته تاسو ولیکئ پکس آرټ او که زه لیکم نو ما ته چې کوم دی زما ویډیو یوټیوب طرف نه ریموو کېږي، ولې چې ګوګل نه کومې اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ هغه یوټیوب خلاف دي. صحیح ده. نو هغه تاسو ما نه واتساپ باندې هم بیا تپوس کولی شئ. زه به درته خپل نمبر ډسکرپشن یا په خولې به اوس درته ووایم چې هغه به څنګه انسټال کوم. هغه دپاره به زه سکرین ریکارډینګ وکړم، واتساپ کې به تاسو ته بیله در سینډ کړم. صحیح ده. او چې چاته طریقه نه ورځي که نه نو هغه دې ما ته بیا واتساپ وکړي. واتساپ نمبر دی 0336 0092 892. صحیح ده. زه نمبر درته سکرین باندې ځکه نه منشن کوم چې بیا یوټیوب به نمبر منشن کوي، د وجې نه ما ته سټرایک راکولی شي، ځکه چې زما دې چینل باندې الریډي 2 سټرایک میلاو شوي دي. نو یو سټرایک که بل میلاو شو زما چینل چې کوم دی سسپینس کېدلو چانسز شته. صحیح ده ملګرو. نو لږ به تاسو ګزاره کوئ، یوه نیمه میاشت پاتې دی چې زما د چینل نه ورننګ یو کم شي، نو بیا به تاسو ته تفصیل سره هر څه کړم. زه بیا هم داسې ټایم تاسو کوم ځای کې نه پوهېږي نو ما نه تپوس کولی شي. صحیح ده ملګرو. نو پکس آرټ ګوګل نه هم ډاونلوډ کولی شي او دلته نه هم ډاونلوډ کولی شي، خو که ګوګل نه تاسو ډاونلوډ کړئ نو هغه به تاسو ته ډېره بهتره وي. نمبر 1. دویم چې کوم اپلیکیشن دی هغه دی انشوټ. او سوري ما درته پکس آرټ په باره کې ونه ویل چې دا کوم شیانو کې په کار راځي. ملګرو پکس آرټ چې کوم دی دې سره موږ څه کارونه کولی شو. پکس آرټ سره موږ پکچر ایډیټ کولی شو. صحیح ده. لوګو جوړولی شو، تمنیل جوړولی شو، بینر جوړولی شو. دا
پکچر ایډیټنګ کې کار ورکوي، ډیزایننګ، ګرافیک ډیزایننګ، دې ټولو کې بزنس کارت، دې ټولو کې پکس آرټ استعمالیږي. صحیح ده. خو دې سره سره دویم اپلیکیشن چې کوم دی هغه دی کینوا. صحیح ده ملګرو. اوس درته وایم چې کینوا مونږ د چې کوم دی څه کې په کار راځي، دا کینوا دی. صحیح ده. تاسو دلته نه هم انسټال کولی شئ او ګوګل نه هم انسټال کولی شئ. ما خو درته پهلې وویل چې ګوګل والا کوم دی هغه به تاسو ته لږه فایده درسوي، خو یوټیوب په خلاف دی چې زه دلته نه کوم ډاونلوډ کوم. او چې څوک نه پوهېږي بیا هم درته وایم چې ما نه وټساپ باندې تپوس کولی شئ چې ګوګل نه اپلیکیشن څنګه انسټال کېږي. او کینوا د پلی سټور نه انسټال کړئ. خیر دی، کینوا څه پروا نه کوي که هغه تاسو پلی سټور نه انسټال کړئ. صحیح ده. او کینوا چې مونږ څه کولی شو، کینوا کې مونږ بزنس کارډ، ګرافیک ډیزایننګ، لوګو، تمنیل، دا ډېر شیان جوړولی شو پکې. صحیح ده. سی وي، دا ټول کارډونه وغیره د کوم پوسټونه دي دا مونږ ټول دې کې تیاره جوړولی شو. صحیح ده ملګرو. نو دویم دی دا به تاسو ټول ډاونلوډ کړئ دې ویډیو کې. بیا چې زه درته مخکې کومه ویډیو جوړوم هغه کې به تاسو ته په کار راځي. زه به درته وایم چې دا اپلیکیشن کله که دې نه وي دې ته ټرانسفر کړئ، دې نه وي دې ته ټرانسفر کړئ. صحیح ده ملګرو. دې نه بعد دی کیپ کټ. کیپ کټ تاسو به ډېر دا اپلیکیشن ګورئ، چې کوم دی ټیک ټاک کې به هم ګورئ، ویډیوګانو کې به هم ګورئ. کیپ کټ ډېر زبردست اپلیکیشن دی او ډېر ویډیوګانو ایډیټنګ لپاره استعمالوي، ښه ښه افیکټس پکې میلاویږي. صحیح ده. او دې سره د کیپ کټ زه درته یو څو ډیټیل درکړم. کیپ کټ تاسو د ګوګل نه هم راډاونلوډ کولی شئ او پلی سټور کې خو الریډي ما تاسو ته اوپن کړی دی. او چې ګوګل نه انسټال کړي د هغه به څه فایده وي او پلی سټور نه چې کوم دی انسټال کړي د هغه به څه فایده وي، دا درته وایم. نو چې تاسو پلی سټور نه انسټال کړئ نو واټر مارک به پکې وي که نه. او واټر مارک به تاسو پېژنئ، یو دلته کې خپل آیکن وي د دوی والا که نه، لوګو غوندې وي، نو هغه بیا تاسو ته راځي. نو ویډیو پکې بده هم لګي، تاسو ته به لیدلي وي واټر مارک به پېژنئ که نه. نو هغه چې تاسو ګوګل نه راډاونلوډ کړئ نو واټر مارک به نه وي پکې. صحیح ده ملګرو. نو دې سره موږ ویډیو ایډیټ کولی شو. دې نه بعد د انشوټ، دا ډېر زبردست اپلیکیشن دی. دې اپلیکیشن سره موږ ډېر ښایسته ښایسته ویډیوګانې ایډیټ کولی شو، سره تر دې چې موږ پکچر هم ایډیټ کولی شو، ټیک ټاک دپاره ویډیو ایډیټ کولی شو، یوټیوب چینل دپاره ویډیو ایډیټ کولی شو. دا تاسو کتلی شئ. خو دا که تاسو د ګوګل نه راډاونلوډ کړئ نو ډېره به فایده وي درکوي. او که پلی سټور نه چې کوم دی راډاونلوډ کړئ د اپلیکیشن دې والا بیا هم تاسو که ریمو باندې واټر مارک باندې کلیک کړئ نو ریمو کېږي. دا ډېر زبردست اپلیکیشن دا تاسو کتلی شئ. د دې والا خو پروفیشنل ایډیټنګ دې کې تاسو کولی شئ، ویډیو پکچر دې کې دواړه تاسو تیارولی شئ. صحیح ده ملګرو. یو دې کې خو بل دا چې ټایپنګ، پویټري ویډیوګانې ایډیټ کولو دپاره ډېر بیسټ اپلیکیشن دی. او دې نه علاوه کوم کوېسچن لیکې یا څه ټایپنګ مایپنګ کې دې دپاره دا ډېر زبردست اپلیکیشن دی. دې نه بعد دی سنیپ سیډ. صحیح ده ملګرو. سنیپ سیډ دا تاسو د پلی سټور نه انسټال کړئ. دا دې کې نه څه واټر مارک وي نه څه دویمه ایشو وي. دا دې کې تاسو چې کوم دی پکچر ایډیټ کولی شئ، ډېر ښایسته ایډیټ کولی شئ. صحیح ده ملګرو. او دې کې چې کوم دی تاسو ډېر زبردست ایډیټنګ کولی شئ. دلته کې خو پکچر دومره ډېر نه دي ورکړي، خو دې کې چې کوم بیسټ ایډیټنګ کېږي ډېر زبردست ایډیټنګ کېږي. تاسو به دا اپلیکیشن راډاونلوډ کړئ. صحیح ده ملګرو. نور زه درته ښیم. دلته ما یو څو سیو کړي دي. لایټ روم. صحیح ده ملګرو. لایټ روم دا ډېر زبردست اپلیکیشن دی. پکچر هم ایډیټ کولی شئ او دې سره تاسو ویډیو ښایسته ایډیټ کولی شئ. لایټ روم چې کوم دی دا به تاسو که ګوګل نه راډاونلوډ کړئ نو تاسو ته به بیسټ وي، پیدا به درته درکړي. صحیح ده ملګرو. دا چې کوم دی دې سره ډېر زبردست ایډیټنګ کېږي. زه درته دا اوس ځکه هم زه به بیا بار بار چې کوم دی دې اپلیکیشن نه تاسو ته به خلاص وم. صحیح ده. یو دا چې دې کې تاسو چې کوم اپلیکیشن راډاونلوډ کړئ ما ته به پته هم ولګي چې تاسو آیا زما ویډیو څومره کتلي دی، زما ویډیو څوک کمنټ ما ته کوي، څوک لایک راکوي. زه بیا کورس چلوم. صحیح ده. ما سره ځینې داسې ټولز دي چې هغه پیډ باندې دي، خلکو په پیسو خلي. زه وایم چې زه تاسو ته فری درکړم، خو ورسره چې زما سپورټ هم کېږي. نو زه داسې نه شم کولی چې پیله دویمه ویډیو کې زه تاسو ته درکړم چې همدا تاسو ونیسئ. صحیح ده ملګرو. دا یو اپلیکیشن د پلی سټور نه سره ما راډاونلوډ کوی. دې کې بیا بار بار دا چې کوم دی
تنګول کوي، ایډس هم پکې راځي. نو دا تاسو بالکل د پلی سټور نه مه راډاونلوډ کوئ، ګوګل نه یې راډاونلوډ کوئ. ګوګل کې طریقه به زه درته وټساپ باندې بیا وښیم چې چاته نه وي زده. او نمبر بیا درته یو ځل وایم 0336 0092 892. صحیح دی ملګرو. بل اپلیکیشن ته راځو. ما دلته سیډ کې پهله نه سیو کړي دي. نو وی ایل صحیح دی ملګرو. دا چې کوم اپلیکیشن دی دا بالکل تاسو د پلی سټور نه راډاونلوډ کړئ. صحیح دی ملګرو. دې کې دومره څه دا هم نشته دی. دې کې تاسو ویډیو زبردست ایډیټ کولی شئ، سلو موشن، تیز موشن. دې سره دې کې ډېر ایډیټینګ تاسو کولی شئ. صحیح دی ملګرو. یوټیوب ته ویډیو جوړولی شئ. دې سره د یوټیوب ویډیو بیکګراونډ چې کوم دی هغه هم تاسو خود تیارولی شئ. او ورسره ډېر زبردست اپلیکیشن دی. دا ټول اپلیکیشن تاسو راډاونلوډ کړئ. یو بل درته ګورم، دا لیمی پوټو ایډیټ، دا تاسو راډاونلوډ کړئ. دا ډېر بیسټ اپلیکیشن دی چې کوم دی نام یې دی کلورو. صحیح ده ملګرو. کلورو دا زه ځکه درته ټول پلی سټور کې هم چې بیا ځینې ملګري وایي چې ما سره خو پلی سټور کې نه راځي، نو چې پریکټیکل تاسو ته زه ښیم. خیر ویډیو ته بور کېږئ مه. هسې نه یو ورځ کې ویډیو زما کتلی شي، تاسو 2 ورځو کې تاسو کتلی شي. نو ویډیو ګورئ. صحیح دی ملګرو. دا چې کوم اپلیکیشن دی بیسټ اپلیکیشن دی. پکچر ویډیو دې کې دواړه تاسو ایډیټ کولی شئ. نو دا تاسو دې نه خو به هم پته لګي دا دې کې پروفیشنل ایډیټینګ کېږي. دا کوم پکچر دی دې سره زه درته وایم. او کین ماسټر ملګرو ما سره تاسو به کتلی شئ، ما سره بلو کین ماسټر دی. دې کین ماسټر ته ویلی شي ډایمانډ کین ماسټر. صحیح دی ملګرو. دا چې کله زه اوپن کړم نو دا ډایمانډ کین ماسټر غوندې اوپن شو. صحیح دی ملګرو. دا به تاسو ته چېرته میلاو شي؟ دا به ګوګل کې میلاو شي. او که پلی سټور والا خو کین ماسټر بیخي مه یوز کوئ. صحیح دی. زه درته دلته ښیم که څوک یوز کوي خو ایډز به پکې راسي او واټر مارک به پکې راځي. صحیح دی ملګرو. نو کین ماسټر بیخي د پلی سټور والا یوز نه کوي. صحیح دی ملګرو. دا به تاسو چې کوم دی ګورئ پلی سټور کې چې کوم دی ریډ کلر کې دی. او که ګوګل نه تاسو راډاونلوډ کړئ ګوګل کې ولیکئ که نه ډایمانډ کین ماسټر APK. صحیح دی ملګرو. دا به تاسو د ګوګل نه راډاونلوډ کړئ. او دې سره داسې نور چې کوم ټولز راځي هغه باندې به زه تاسو پوهیم. او دا پکې د مخ د فوټو ایډیټ کولو دپاره ډېر ښه اپلیکیشن دی. سکیچ بوک دی که څه دی، بس دا یو اپلیکیشن راډاونلوډ کړئ. دا مخ د یو کس مخ ډېر زبردست ایډیټ کوي. سره ډېر ایډیټینګ کې په کار راځي. صحیح ده. دې ویډیوګانې به تاسو کتلې وي. سکیچ بوک او دا پلی سټور نه راډاونلوډ کړئ. دې هېڅ پابندي نشته چې تاسو ګوګل نه راډاونلوډ کړئ یا بل ځای نه راډاونلوډ کړئ. دا کوم زه ته وایم چې دا ګوګل نه راډاونلوډ کړئ هغه تاسو ګوګل نه راډاونلوډ کړئ. بیا چې تاسو سره نه کولیږي ځکه چې د دې به زه تاسو ته فایل درکوم. هغه فایل چې دې کې تاسو پوټ کړئ نو بیا به دا تاسو سره پروفیشنل کولاو شي. نو بیا به تاسو ته څه مسله پکې نه وي. او ایر برش دا هم ښه اپلیکیشن دی که راډاونلوډ کوئ دا به تاسو ته فایده درکړي. نو ملګرو اوس د ستاسو سپورټ ضرورت دی ماته. چې کله ستاسو سپورټ وي نو زه به تاسو ته بالکل فایلونه به در سینډ کړم. فایل به تاسو ته وټساپ باندې بالکل فری درکړم. هغه فایلونه چې ما پیډ کې اخیستي دي، ما پرچیز کړي دي، ما هغه باندې پیسې ورکړي دي، نو زه به تاسو ته هغه اپلیکیشن بالکل فایلونه بالکل فری درکړم. نو چې تاسو زما سپورټ هم کوئ. زما چینل الریډي مونیټایز دی. زه سبسکرایب درپره نه وایم خو چې ما ته څه نه څه چې کوم دی زما ارنینګ کېږي یوټیوب طرف نه، زما سپورټ کېږي. او تاسو چې کوم دی زما سپورټ کوئ، لایک راکوئ، ما نه کمنټ کې تپوس کوئ څه شي باندې نه پوهېږي، زه به تاسو ته هغه ټاپک باندې ویډیو هم جوړولی شم. او واتساپ نمبر درته یو ځل بیا وایم 0336 0092 892. او که زمونږ چینل باندې نوي وی څوک نو زمونږ چینل دې ضرور در سره سبسکرایب کړئ. شکریه.